توجه مو غواړم وایي دا چې د سترو توپانونو مخ ته ښه مضبوط ولاړ دی دا د داود بچی مخ ته د جالوت ولاړ دی دا چې د سترو توپانونو مخ ته ښه مضبوط ولاړ دی دا د داود بچی مخ ته د جالوت ولاړ دی او شهیده ستا له پاکې مینې نه انکار نسي کیدی شهیده ستا له پاکې مینې نه انکار نسي کیدی دا سپین بیرغ دی په مزار لکه ثبوت ولاړ دی او دشمن زما د پرمختګ مخ ته خنډونه تړي دشمن زما د پرمختګ مخ ته خنډونه تړي که د سیلاب مخ ته کمزوري عنکبوت ولاړ دی او د وخت سپین سترګې ماشومان یې په ډبرو ولي خوستی صاحب وای د وخت سپین سترګې ماشومان یې په ډبرو ولي کابل د خدای هیلې ته ولاړ کابل د خدای هیلې ته ګوري لکه توت ولاړ دی او هلته مکه کې پیغمبر د بندیزونو ښکار و جبرائیل غزنوي صاحب وای هلته مکه کې پیغمبر د بندیزونو ښکار و دلته افغان ترمنځ د قوت او لایموت ولاړ دی او د بشریت د حق غوښتونکي مو له وژني د بشریت د حق غوښتونکي مو له لوږې وژني جهان په پټه خوله بېغمه لکه بت ولاړ دی او مؤمنه سترګې مې پرې برېښي سمې نه وینمه مؤمنه سترګې مې پرې برېښي سمې نه وینمه مخ ته مې ځوان یعقوب ولاړ دی او که یاقوت ولاړ دی وایي هغه وخت تیر سو چې مظلومو افغانانو ژړل هغه وخت تیر سو چې مظلوم افغانانو ژړل کونډو او برو یتیمانو په زرهاو ژړل هغه وخت تیر سو چې مظلوم افغانانو ژړل کونډو او برو یتیمانو په زرهاو ژړل زموږ په وطن کې شکر امن سوکالي خپره سوه عبید مولی صاحب وای زموږ په وطن کې شکر امن سوکالي خپره سوه ستا پر لښکر خو د باچا او ټول خپلوانو ژړل او تا د لښکر د ابرهه غوندې غرور کې راوړ تا د لښکر د ابرهه غوندې غرور کې راوړ خو انتها کې درته بیرته ستا سپاهیانو ژړل او ته خبر ابابل غوندې لښکر وزمه او ای ته خبر ابابل غوندې لښکر روزمه ستا نابودي ته فدایان زه هر سحر روزمه ځکه چې مې ماته د چم ټول ګاونډیانو ژړل هغه وخت تیر سو چې مظلومو افغانانو ژړل او ویل خو مې د پلار وینه لا وچه نه سوه بیا ظلم سو د فلسطین پر مسلمانانو بې انتها ظلم سو نو د اقصا ظلم دې بس کړه که نیپو به دې کړم ویل خو د پلار وینه مې لا وچه نه سوه بیا ظلم سو د فلسطین پر مظلومانو بې انتها ظلم سو نو د اقصا ظلم دې بس کړه که نیپو به دې کړم چې دې افغان ولې د دوی پر یتیمانو ژړل هغه وخت تیر سو چې مظلومو افغانانو ژړل او زه خو انسان یم بشریت او انسانیت ته ډېر حس لرمه زه خو ظالم نه یم چې د دوی د مرګ ادرس لرمه او په دې پوه سه چې د ظلم مخ ته توره سپر او ډال لرمه دا د نیکونو څخه راپاتې لوی میراث لرمه او په دې پوه سه چې د ظلم مخ ته توره سپر او ډال لرمه دا د نیکونو څخه راپاتې لوی اثر لرمه او زه د انګریز او چنګیز خان مخ ته لوی غر غوندې سوم د دوی د ظلم مخ ته ګوره لوی سحر غوندې سوم خو چې تلل د دوی پلرونو بچاهانو ژړل هغه وخت تیر سو چې مظلومو افغانانو ژړل او تو خو یهوده د خندق شرم دی بس نه سولو ستا د خیبر قصص دی بیا زړه ته راکش نه سولو مؤمن صاحب وای ته خو یهوده د خندق شرم دی بس نه سولو ستا د خیبر قصص دی بیا زړه ته راکش نه سولو له مدینې څخه چې یې وایستلې هیر دی نه دي له ټول عربه چې یې وشړلې هیر دی نه دي هغه له مدینې چې یې وایستلې هیر دی نه دي له ټول عربه چې یې وشړلې هیر دی نه دي که د قریشو له غفلته ته خوشحالې پوسه که د قریشو له غفلته ته خوشحالې پوسه چې د افغان له پاک غیرته ستا غربیانو ژړل هغه وخت تیر سو چې مظلومو افغانانو ژړل
که به در الوزم یا لاندې تر دې ځمکه درځم زه و دې حرب ته خاص د جنګ لپاره ځکه درځم چې بیا مې یتیمانو رب ته فریادونه کول دوی د خپل وږي او ستم شکایتونه کول چې مې دا واورېدل هم ما او هم یارانو ژړل هغه وخت تېر سو چې مظلوم افغانانو ژړل کونډو او برو یتیمانو په زرهاو